بابکه غوږ پر نسه غوږ مې دی وایي مینې دې داسې لیونی کړم بازار ته ولاړم په چرۍ کې ولوېدم وش تا شاوخوا نه کتل په چرۍ کې ولوېدلې کورشا په لنډۍ اخته وم بابکه او ستا د شادۍ دا ډېر لنډۍ سي خو لنډۍ د سهار ته شروع کړي زموږ ته جا روغبړ لګي خدای دې راوله خدای دې سردار صاحب په خیر یې صحت ښه دی که ژوند په خیر دی خورا دفتر دې غوړولی دي داسې نن به دې داسې سره خوشحاله وساتم بابکه داسې مې یادې دي تللی وم بهرنۍ دنیا ته پر مسافرۍ اوس ته خو ستا ګرده نیم ژوند په بیا مې دا فیصله وکړه چې بابک دې دا 8 میاشتې کېږي درڅه لرې وم بابک ونې نه مو وسرلي زما م یادېدلې غواړي خو دا خپل ملت دی دا خپل ملت بابک دا ډېره خوشحالي لري یقین دا ومنه خدای دې و ټولو افغانانو ته توفیق ورکړي چې راسي دا خپل وطن په ګډه سره آباد کو سره ښایسته یې کو پر مخ یې بوځو خو یوه بدبختي ده د ژمی خو رالی په دا ژمي کې دغه زموږ شاوخوا همسایګان که د یوې خوا دي که د بلې خوا دي که د بلې خوا دي تاسې د کور همسایګان نه د مملکتو که ایران دی که دورې دی که دا پاکستان دی دا بدبختو و افغانان ته یې لاس ور واچوي بابکه داسې ژړاوي داسې در په درۍ چې زه کللی وم چې دا انسانان یې په مخه راخیسي دي بابکه دا اواز مې در تا پرې راورسوئ په خاطر د دې مې راورسوئ ته یو د بخت سړی بیا دا ستا کوټه چې ده دا د ډېرو شیانو دپاره یو ډېر مهم کردار ادا کوي بابکه داسې دی سردار صاحب زه به یو خبره خود یې وکړه تر دا کوټې پورې دا خو نو اوس یوازې د بابک کوټه ده پخوا موږ تاسې دا خانانو به په دا کلي کې به د خان کوټه وه هغه کې به جرګې کېدلې هغه چې بهره په کلي کې یو ناخوال یو شي هلته به فیصلې کېدلې نو دا هغه ته فقط موږ خو نه هغه د هغو څه ورته وایي په قدمو پسې منې کور ورسو دا مشران نه دی پخوا کې تېر سوي اوس ګوره دا خو تاریخ دی تا ته معلوم دی میرویس خان نیکه چې خلکو پاچا کوي څه رقم یې جرګه وه که نه احمدشاه بابا چې جرګه وه جرګې ګرده زموږ ته د پښتنو فیصلې په جرګه کې د افغانانو د پښتانه فیصله په جرګو سوې نو جرګې خو نو داسې نه کېده و چې خلک به ډېر او بیا به داسې یو غټ میدان به ودرېږي کنې دا خو د پښتنو د افغانانو دود کلتور دی چې کوټه نه هغه څنګه ساده وایي خان وایي هغه خان چې تر خان ونه لري هغه خان نه دی نو هغه خان نه دی مسجد چې مناره ونه لري جامه نه او د هغه رقم چې کلی بیا کوټه ونه لري کلی نه دی حجره ونه لري نو بابکه خبره مې تا ته دا کوله زه پر دې خپل السلام علیکم وعلیکم السلام خدای دې راوله پهلوان څه حال احوال دا د بابک په کوټه کې څه خوشحالي وینم خدای دې راوله ریحان ګل د ریحان ګل یې خدای دې راوله څنګه لاس پر چوه بابک د خیر دی بابک پهلوان خدای دې راوله څنګه یې څه حال احوال دی څنګه په خیر مې ولې دی خیر اوسې څه حال احوال دی ریحان جان څنګه خیرت یې په خیر غلی خیر د نصیب څه بابک ته خو مې یوه ټپه وویله د کاکړۍ اوس به یو دانه وتې دوه اوس به دستي درته ووایم وایي ستا د دوو سترګو کاته دي ستا د دوو سترګو کاته دي ستا او د پهلوان د دواړو په کندهار کې مې نور څه نه دي بس دوی د دوو د سترګو د کتو ده بابک پهلوان ډېر د خوند سړی نو خبره مې کوله ستا په کوټه کې د خپل ملت ته خواست کوم دا ستا کوټه دی دا د ملت زړه دی دا خواست کوم چې دا ژمی دی په کار دا دی چې دی د دې همسایه ملک پاکستان سره د ایران سره داسې یو خبره وکړي
ستا په توسط غږ پر کوم پر دې باندې به ته خامخا نن ګایډ بابکه په هېڅ ډیم نه پرېږدم صحیح او دا به ورته وایه چې دا ژمی دی یو شپږ میاشتې چې در څو پرې پسرلی راځي موږ غواړو چې افغانان راسي خپل ملت خپل خاوره لرو خپل اوبه لرو خپل دود دی افغانان د زرونو د تیرو 15,000 کلن تاریخ لري دی نه دی چې اوس دا به ګر سره زه هم افغان نه چې دی به د خپلې خاورې دفاع ونه کړي او وران نه سي او خوشحاله نه سي خو صرف دا یو خواست ستا په خوله کوم ستا یو ښایسته خوله ده ستا د چند شپې غم نه وي دا به خپل ملت ته کوې چې خپلو زموږ مشران ته زموږ ډېر ښه ښایسته مشران دي زموږ ډېر ښایسته علما دي د هغه ځای د پاکستان د علما د ایران د علما هغه مسلمانان ملکونه د هغه سره په ګډه یو پرېکړه وکړي ژړا رال راځي دغه افغانان چې پر دا باډران باندې دا زموږ زنانې زموږ خویندې زموږ میندې زموږ ماشومان در په دره کورونه نه لري دا اوس د دې دپاره پکار دی بابکه ته یو څه ووایه دا خو داسې دی سردار صاحب ښه رښتیا هم ډېره ښه موضوع ته دې اشاره کړې ده او دا ډېره غټه ستونزه ده زموږ دپاره زموږ ډېر افغانان په پاکستان په ایران په دغه هیوادو کې مهاجر دي دا 40 کاله کېږي او اوس دلته په افغانستان کې چې داسې یو 2 کاله کېږي چې امنیت راغلی دی جنګ درېدلی دی نورو مشکلات دلته شته چې د خلکو اقتصاد سره ضعیف دی نو دلته په ډال کې بیا دا 2 چې دي دا زموږ ته همسایهګان دي همسایه پر همسایه ډېر حقوق لري د هر حسابه څخه دوی بیا داسې یو موقع ته ناست چې څنګه یو تنګسر نور افغانانو ته یو تنګسر راوړي کنې په کار خو دا ولکه دا ته چې وایي چې ژمی دی دلته ورځ په ورځ د خلکو اقتصاد سره کمزوري کېږي د ډېر دا بیا لوړېږي خو وخت غواړي دا اقتصاد چې راپورته کېږي دوی ته په کار دا و د پاکستان او د ایران مشرانو ته چې یو څه ماتله کړي وای اوس قرار دا مهاجر ته ویلي وای چې تاسې ولاړ شئ خپل هېواد ته خو خبره تا بله وکړه تا ویل چې د پاکستان کې چې کوم مشران دي یا علما دي یا په ایران کې چې دي زه دا فکر نه کوم چې هغه دې زموږ دې خبرې ته غوږ ونیسي په څه خاطر د پاکستان چې کوم علما یا هغه یو خو هغه د مستیتو هغه نصیحتونه چې کوي هغه په سیاست کې کار نه لري هغه نه هغه نوره سیاسي پارټیان یو هغې چې لري هغه علما یې درښیم هغه مشران هغه داسې دي هغه د پاکستان د آیین څه نسي اوښتی او پاکستان هغه پوځ یا کوم چا چې فیصله وکړله د دې پر سر سترګو قبوله د دې بیا چورلت هم نسي ویلی بالکل دا ثابته سوه ثابته سوه بالکل در سره دا ماضي خبرې وې دا 40 کاله چې زه به داسې وکړم او ته پاکستانه ماضي مهاجر ته داسې ووایې او زه ترې دا ماضي معلومه سوه ولې داسې دی چې هلته پاکستان چې هم دی دا ځینې شیان چې دي دا سیاسي کوم ښه دی چې تاسو پوه پاکستان چې هم دا فیصله کوي دا د خپل سر څخه نه کوي هلته بل ورته ناست دی انګلیس د وخت د افغانانو د پښتنو ازلي دښمن هغه ورته وایي this is the fruits like tweets انګلیس ورته وایي په سر کې پنجابی دی چې هغه اول د ده غلام دی هغه وایي سرکار تمہارا فیصلہ ہمارے سر آنکھوں پر جیسے آپ چاہیں ویسا ہی ہوگا हमें सपोर्ट दो हम तुम्हारा हर फैसला जारी करेंगे د چې دا فیصله وکړله پنجاب چې بیا دا د هغه سره ژمنه وکړه پنجاب بیا راځي دا نور سیاسي چې دا نارې وایي چې داسې دی هغه ته وایي چې بات سنو یہ آرڈر اوپر سے آیا ہے جس نے بھی اس آرڈر کے خلاف کچھ بھی کہا یا کچھ کرنے کی کوشش کی تو ہم سب کو مار دیں گے جیل میں ڈالیں گے تمہاری ساری تنخواہیں بند ہو جائیں گی دلته خو نو اکثره خلک د تنخواه مزدوران دي هغه نو یو ورته وایي نو دلته زموږ خبرې ډېر موږ ته پکار دا ده چې موږ کوشش وکړو په دا خپل ملک خپل اقتصاد کوي خپل ولس ته خدمات ډېر کړو خپل ولس ګرد سره ګډ یو موټ سو ولس دولت ګرد
خان مسکین ګرد ماجر رالی هلته اوس خو نو دلته اوس خو دلته نه دی ماجر حالت یې خراب دی رالی زما یو شی په وسه پوره یو کور دی یو خونه دی یو څو میاشتې چې په هوس یې موت دی په کری ته یو غوړي براو رانیسې دی یې پر یو کار ودرئ بالکل بالکل یعنی خود به موږ یو د بل به اتفاق سره کوو باره کار سمیږي او که مو داسې دې دوو ته تمه وه دې دا څلوېښت کاله موږ دا غره کم خطا ایستلي دا د دې نه دي پهلوانه بېدېږه مه خبر تاریان کړی سرداره بالکل دا چا جبه اوږده مشلولې ده زه بایم ستا قربان سمه بالکل دو ژبې و پسرلی و منې دا نه غواړي هغسې یو وخت خو به راځي دا خپل ملک پهلوانه غوږ به پر نسي رویان ګل ناست ریان زه وایم ګوره سردار هغه دی چشکي چې هلته ناست دي بالا که ښه کوي بالا دې پسې راکاش کړي ستا دپاره ما یو ټپه راغوړې ده داسې نن تم د خشمه دا یو پل ولاړ دی ژمی خو رالی او باران هم نسته الله مهربان دا به دعا وکړو پر ټول ملت باندې به بابک به غږ کړي چې د دې جمعې په ورځ باندې چې دا را روانه جمعه ده د دې جمعې په ورځ د هر علما سم زه په خپله ستا په خوله باندې دا غږ پر کوم چې په دې جمعه باندې په کار دا دی په د جمعې د لمانځه بعد د باران دپاره یو غټه دعا وسي په د هره جامع کې دا سږ کال د باران موږ په دې ټول دغه کې مخ نه دی لیدلی داسې دي ملایان علما مشران به دعاوې کوي بالکل کشران به امین امین وایي مؤمنان به امین وایي خو هر یو چې خپل ګریوان ته وګوري خپل اعمال دي ماغه د پاکستانیانو خبره ټیک کړي بالکل خدای پاک وایي تاسې پر بندگانو ته وایي بندگانو تاسو پر یو بل باندې ورحمېږئ چې زه پر تاسو ورحمېږم نو چې زه پر تا رحم نه کوم سردار صاحب مثال د خبرې یو خبره ده یو مثال دی دا رقم رحم نه کوم ته د هغه پاکستان سره راغلی کډه دې په شا دی مثال مجبوره یې لوېدلی یې زه رحم نه باندې کوم د 2000 کور په 15000 در کوم نو الله بارم پر موږ رحمېږي یو خبره ده بله خبره ده چې دولت پر رعایت رحم ونه کړي رعایت یې پر دولت ونه کړي نو الله به څنګه پر رحم دا یوه خبره زه ستا په توسط کوم زه خپلو مشرانو ته دا وایم زموږ ډېر ښه علما دي دا ستا دا ډېره ښایسته خبره تا وکړه چې دا کورونه ګران ورکوي پکار دا زموږ ډېر ښه حکومتوالي ده چې دا کوم افغانان را روان دي د دې دپاره پکار دا دی د یو شپږو میاشتو د خوراک بندوبست یې وسي د خوراک پکار دا دی چې پر دا سرمایهدارو خلکو باندې غږ دا زموږ علما وکړي زموږ ډېر ښه حکومت دی پکار دا دی حکومت همکاري ورسره وکړي او اصلي خبره دا د بابک چې موږ الله پاک موږ د جنګ خلاص کو د تېرو 40 کال څخه اوس بیا دا د خوشحالي راته د مخه ول پر خواري و او پر خاکسار سلمي دا د خاکسارۍ خبره ده نو راځم پهلوان ته یوه خبره ټپه وایم بیا تا ته موقع در کوم 28 پورته یې نه کم پهلوان کار مې درلودی په هغه ورځ بیخي زرو کار مې درلود غږ پر ونیسه 28 پورته یې نه کم چې ته روان شې زه په خپله پورته سوم زما دته لاس راته خلاص شي ځان یې هغه کیسه ده خپله به ځان راپورته کړو په خپل پاکستان و ایران روس و امریکا نتیجه نه ورکوي خو 40 کاله مو خپله به ځان خپله به ځان بابا که په هغه ورځ ما سر په خلاص ما ځان یې اچولی دی ښه یوه بله ده یوه کیسه درته کوم بابک نو یو کور والاو مینو میړه سره ناستو کور والا دی په میدان راله دی په توس کې بیده دی د ژمي شپې دی که لا اوس ما او تا ناست هباله رالی پر دا میړه باندې یو د غم زیری یې وکړي هغه یې ورته وویل ول دغه دی سړی هغه وایي وای هغه پلانۍ ملا نه وه زما او ستا نکاح چې راوتړه هغه دی ټکر یې وکړي آل رالی وایي چې مړ خدای دې وبخښي دا زنانه وایي دی
په توس کې ناست باره یې سر پټ کړي چې دا کارونه کول خود به انجام نکاح راتړله چې زما ورته نکاح راتړله سر یې خلاص نو باره یې په توس کې ځان ول دا غم ما او تا سره جوړ کړی نو دا در دې په درته وویل نو بل به یوه به دا ریحان ګل ته به ښه ښایسته یو ټپه ووایم بیا به پر مخ ما په وجه و تا په وله وایي ما پر ایښي نوم د ګل دی ما پر ایښي نوم د ګل دی اصل نوم د جانان بل دی خبره دا ځای ده پهلوانه بیدې ژمه دومره ژمی دې راکښلي دي زما دې په خدای سره ښه اوسي که دې بله راوکښه دی دې کله په یې ټمبم څه مې ولې خدای چې دی سردار زه چې یم ډېر سهار چې راکښېنم بس نو مسجد ته ځم انډیواله د مسجد کلي خو نو زما سره ما چې ملا صاحب راځي باید زه د مخ ورې ناست یم ملا صاحب اذان کوي انډیواله زه بالا پر نفلو باندې یم نو سهار بالا دغه وخت وختي راکښنې دا وخت خوب درس اصلي کیسه وایي نو ورته که د دوی خو پنځه شپږ اووه کاروبار دی ټال یې جلا دی ننوایي یې جلا ده د پټرولو پمپ یې جلا دی ډېر وختي راکښېني دلته نو بهانه دا وه چې زه ولا وختي داسې ما ته مسجد دروازه خلاصوم داسې نفلونه کوم هره خبره نه ده صحیح خو دی اصلي په دا کارو ډېر اخته دی باره ستړی سي د ورځې هم خوب ته وخت نه لري هغه دغه دې خورا خو دې ګټې وجې خورا ډېرې سوي دا پمپ دې هم را ایستلی دي تېل دې هم ګران کړي دي دا نن مې هلک تر واستوي موټرسایکل ته مال هغه ول زه ځمه پوهنتون ته موټرسایکل تېل نه لري مال ورسه دی ول پیسې نسته مال ده سره پور وکړه باره رالی ول پور یې هم نه کوي راته ویلی چې اوس لیټر او یا دی که نه شپېتو افغانو یا بابا که نه شپېته نو څه شي دی نو خو کوشا دی خو دا اوس څو ورځې مخه په شپېته وه ډالر هم کښته سو باید نور کښته سوي وای په دغه کې مزار یو خواته هلته موږ خپل تیل هم کشف کړلی دی نو اوس خو باید په ګسه کې په شل وای نو ستا قربان شم بابا که دغه د ډالر د دې خبرې مه کوئ ډالر که لوړ سي هماغه کیسه ده که کښته سي هماغه کیسه چې دا یو سینټ لوړ سوی بیا څه سالي دستي بالا بیا تیل لوړ کړي اوس خو کښته سوی ستا قربان شم بابا که په دغسې نرخ راته راځي دا و تازه نرخ دغه رقم دی نو زه وکړم څه په تاوان یې ته خو تجار یې زه به د ده پرې ور ټوکه بله پر خوله رالم ورسره اخته کېږم یو ماخصن په یو کور کې دی یو دا رقم کلستا چې دی بابک د دوی شپږ زامنو اباره په ډوډۍ ناست دي زما صاحب مانه چې ګوري د کور یو پسه سیرلی دی دا سیرلیان په کور کې ډېر غورځي ډېر شوخ ډېر شوخ هدې په ډوډۍ سیرلی جس جس راکله ابالا زما صاحب مانه سیرلی چې راننوتې بس زما صاحب هم درز رالی په دا ډوډۍ کې ولوېدی دا چپکه ها چپکه دا چپکه باره لرې د پهلوان د بشره یو دی زوی و د بابک باره جمعګل نومېدی جمعګل ده پر جمعګل غږ وکړي چې جمعګله سیرلی نسه څه شي نسه سیرلی راسه نسه د ډوډۍ سره چپکدی چې ور وغورځېدی درپ سو څراغانې چپک تکه توره تیاره جوړه سوه چې پسې رامیدان یې کړو د بابک پر نس جمعګل وغورځېدی باره د بابک راولاړ سو پر دا نورو زامنو یې غږ وکړ ولحاظوی مړو سیرلی پرېږده و جمعګل راسه نسي جمعګل پر خېټه بالا ولاړ دی نو دا هم وروره پهلوان به ډېر نه کایي وي پر خېټه راولي منیکه خوند پر واخېست یو خبره وکړم ستا تر ټوکې پورې خېټه نه ښیم ګسه کې پوښتنې پښه رانیښې هغه څنګه زه به درته ووایم ګوره په یو هېواد کې چې بیکاري تر حد زیات دی ډېره زیاته ده مهاجر نور پسې را روان ژمی کار نه وي دلته بیا شیان پسې ورځ په ورځ ګرانېږي نو دا خو پښه نه ده نو چیشته چې دلته بالکل او بیا د دغسې خلکو دا د زړه سوی نه لري
یا لري بابکه نه څه ولې ګیله کوئ ګوره سردار صاحب دی څه وایي ریحان څه وایي ور زړسوی لري زه بیکاره وم زه پر کار ودرولم ما دې اوس کار کوي چې کار کوي د تیلو پیا راته راویستل دی خو پمپ لري ما دې پر پیا باندې بابکه اچل دا دی ورچې موټر شان او بلا ده دوکان وخت می دی درولې دي تا او بابک دی ونه زه خو به خپله نه ورته درېږم دغه دی بل ورځ اسمان ته شکایت باندې خلک راغله ول د پهلوان اکا پر پمپ چې څوک پر پایه ولاړ دی وایي چې زموږ مخ واوړي دی هغه دغه وڅرخي بالا کم تخې ګرام ورکوي دی بیا پسې کم پسې ورکوي څنګه کم ورکوي بابکه زموږ په پمپ کې دا کیسه نشته نو هغه دلته راغله راته ناست و په ګیله یې وکړه بابکه د پهلوان پر یوه بله د پهلوان سره مه په سر کېږي دیوالونه په چپه کې خو زه دې په پوکومه د پهلوان بس کې سر به ورته شورو را باندې زورور یم دی غېږ باندې بیا د کور خراب مسو څومره ګوتمۍ په لاس چې دا هر دغه دې ووایي سر به زما او ستا اته ځایه ماتې یا هغسې نو ما ته را معلوم دی د وهلو نه دی ما چې دغه ظلمونه دغه شان دي ګرانوي نه دا دغه دي نه کوي هغسې په سر زوم نه مې دا خو یو شی ما ځینې زده کړي نو څه شي دا پایه کې وضع هغسې کوم چې د ورځې 10 لیټره خرڅوم یو لیټر پکې بچتېږي هغه بیا ستا اوده نیمایي دي هغه پیسې هغه دی نه دي ښه د کور خراب زه د هره شپه چې ته ماته حساب راکوې هغه د هره کم کیسه ده هغه بیا زما خپله بیدارېدل نو تاسو خو خپل حساب در کوم نو ستا دا بیداري ده د شپېتو تیل په نیوي کې د ده بیا دا بیداري ده بابکه ستا قربان شم ته څولې سر مه خلاصوئ خو دغه سردار صاحب دی دا دی ناست دی که زه غلا ته کوم دا فیصله به پر ده باندې زه به تا ته به یوه ټپه ووایم په ټپه کې مې درکړه ما دا یوې خبرې تر منځ بیا یېرېږم ما دا دماغ نه دی اتلس زره زه مصرف کوم پیسې در ښکاره کړم افغانۍ بیا نه در سېري ما نو په دغه پسې رابطه یم ستا قربان دا دماغ یې دا پیسور خراب کړي ښه بابکه دغه تیل ته اول دغه ته فکر وکړي دا پر موږ باندې را محصول څومره ډېر راځي مسئول یې نو ستا د خیر خو هغه چې را واردي یې ته پمپ والا وایم نو خو د هغه څخه چې دلته راځي افغانستان ته رااوړي بابکه خو هغه محصول غواړي که نه یا به لا په دعا وسلام باندې دغه راواړي یا محصول غواړي هغه محصول تا ول دغه پوښتنه وکړه چې پخوا دا محصول څو اوس څو دی خو تا ته به معلوم وي زه به در دا پر یوه ټپه به درته ووایم بار به دا ستا در محصوله پرې راسو نه دی ته خو ډېر په خشم کې کوې پر بابک چې دی یار دی بیا بل زړه به چاته نس خالي کولی دی بیا ما ته داسې تیز کېږي د باندې روزي بیا کیسه د غرو غر خو یې په هغه کې پاکستان چې موږ ته تیز کېږي نور دنیا ته کیسه نه لري دی بیا ما ته تیز غوږ پر ونیسه وایي وچ ولاړ یې لکه درخته وچ ولاړ یې لکه درخته لږ بیدار سه زما بخته بخت مې کار نه کوي لږ بیدار سه زما بخته هغه په دې بیدار سه دا تا د مالیې خبر وکړه یقینا دا د ډېره ښه خبر وکړه چې دا تیل دلته په 1 شپېته په 2 شپېته په 3 شپېته دا ټیم بابکه زه به تا ته د دا تیلو پر یوه خبر وکړم په نړۍ کې په دې شپېته کاله تیل دونې نه دي ارزانه سوي لکه شش کال لکه اوس دا اوس دا 2 میاشتې کېږي خو زموږ بدبختي دا ده دا پهلوان رقم خلک ورته ناست دي 5 روپۍ 5 افغانۍ 10 افغانۍ 15 افغانۍ 1 لیټر او زموږ حکومت هم پکار ده دې ته غږ پر وکړي چې دا تیل ارزانه سي خود په خونه بابک ارزانه یې شان ارزانه کېږي ګوره چې تیل ارزانه سي اول خبره دا ده چې دا ترانسپورت چې خلک مال د یو ځای څخه بل ځای ته وړي دا کرایه ارزانه کېږي هر شی چې ته تجار یې راوړې دا خو پر هغه کرایه خو پر راشي باندې پیسې شی خپل ارزانه سپاري چې مثلا څوک کابل ته ځي هرات ته ځي بل ته ځي بل ته ځي مسافرینو ته اسانتیا بالکل تیل ارزانه سي ډېر کارخانې دي برق نه لري په تیلو چلیږي چې تیل ورته ارزانه سي د دوی هغه مصارف کمیږي شان پسې ارزانه کېږي نور خلک پر کار کېږي په تیل کې ډېر او پر لکه دا ته چې وایه زه هم د غوره وژېدلی وایي دغه څو ورځې کېږي دا څومره کېږي په ټول نړۍ کې تیل ارزانه بالکل خو زموږ بیا د دنیا سره بل لکه موږ سرچپه روان په دنیا کې شی ارزانه سي دلته ګران سي او خبره د محصول ده
محصول دا خو ډول زما څه محصول دی خو لا پم پالا دي دا تجاران ما یو اشنا یو راته ویله ول داسې نه یوازې تیل نه د هر شي محصول څو چنده سوی د هغه څه دی بابا که ستا قربان سم هغه مسلمان چې راوړي دا شی تا ته دا تجار ګوره دا د ایران څخه راځي دا تیل دا هلته وایي ګرسي کې لیټر په 15 افغانۍ دي که په څو دي ډېر ارزانه په 15 افغانۍ دي د هغه ځای څخه چې راځي د ایران د بارډر چې راوړي افغانستان ته بابا که زه خو زړه درته خالي کوم زړه په دې درته خالي کوم پر تا باندې چې دا ستا خبره در ډېرو غټو منزلو رسېږي دا ستا کوټه دی دا د نړۍ پر سطح یو کوټه ده دې چې هر ځای له موږ ولاړ شو دا ستا د کوټې باس راځي او یادېږي مې هم ډېر بېشک یقین دا ومنه ډېر مې یادېږي نو بیا مې یو ټپه پر تا جوړ که سړی دا به ورته وایم وایي ستا تصویر زما پر سینه گئی وقت په ما دا دغه وکتې دا ستا عکس نو باره به مې یو ټپه مې در باندې جوړه که سړی بابک ته به وایه زړه به مې ورته خالي کوې نو ټپه مې درله راوړې د غوږ به پر نسې وایي ستا تصویر زما پر سینه زه ورته ګورم ګرده شپه ستا عکس زما پر سینه دی او ګرده شپه ورته ګورم دا یقین ومنه خو بابک بیا هم ډېر خوشحاله په دې چې خدای دا جنگ ودراوي او دلته یوه خبره مې بله درله راوړې ده په دا ولایتو کې زه ګرځم د اغلاوې ډېرې زیاتې سوي دي د اغلاو غټ دغه دا دی دا خلک سره چې موږ بحث کوو وایي په ساده لباس کې درته ولاړ که ځین تېر شي وایي طالب یم ټکان ټک درپسې وکړي ودې ولي او که ورته ودرېږي ودیش کوي اوس دا خلک دومره په تکلیف دي چې نه معلومیږي چې ستا هدف دا دی چې کوم کسان چې پر تلاشي ولاړې هغو باید هغه لباس معلومي د وسله چې یو سړی پوهېږي چې دا خو نو د دولت کس دی د امارت کس دی مجاهد دی مثال د خبرې پولیس دی هر نوم چې معلوم دی اوس دا غلم په ساده لباس کې هغه رقم وي هغه هم د هغه رقم سړي ته نه معلومېږي ستا هدف یا د خلکو هدف هم دا دی چې باید هغه کسان چې پر تلاشۍ یا کسان چې د خلکو د امنیت لپاره ولاړ دي شپه ورځ یې پر ځان یو کړې ده په دې یخ کې په دې ګرمي کې په دې دوړ کې د دې ولس د دې مسلمانانو خدمت کوي خدای پاک دې په هغه دنیا هم اجر ورکړي چې بارت سره معلوم اوس په دې کې یو شی دی بابا په دا لباس باندې د هر یو خپل دغه معلومي وظیفه معلوم لیکلي وظیفه ماموریت کومنداني ولسوالي دا معلوم بیا په دې کې مشران شته چې هغه شری د هغه وظیفه لاندې سیدي چې دغه یې هغه دلته لیکلي چې رئیس یا غټ چارواکي یا غټ مامور موږ د هغه ستا په دغه باندې دا خبره ورته کوو چې ته ورته وکړې بابکه چې په کار دا دی چې دا زموږ ښایسته حکومت یو لباس د خپلو چارواکو تور جوړ کړي د تلاشي په وخت کې یا په محل کې زه یو پوښتنه کوي په یو کور اوس بعضې په دا هلمند کې زه بله ورځ تللی یم په کور ورننوځي وایي موږ طالبان یو چارواکي چې ورننوځي هغه کور صفا کړي سهار چې اوزې له راسي چې ورور ورته ووایي زه ستا طالب هغه وایي زما د اوزې نو څوک نو غله بله ورځ په در اووه موټر ډاکټران د درې ورونه سره پراته څلور د دې څه وایستو جالبه به زه درته وایم سردار صاحب در د اغلا پرې بله ورځ هغه د باریداد اکا ځای نه دی د هغه کله غله وراوښتي وو دا دوهم وارې دی بابا غله ورواړې کور ته شی ځینې یو نسي ولې خدای شی لري نه صادق لازم بالښتانه کوربچې سره ورته راکوټه کړي نو ما راغلی راغلی و دغه ته نږدې امنیتي کسان هم څو راغلي ورته ویلې وه چې وروره دا اوس څنګه کیسه ده دا دوهم وارې دی زه د کوره وتلی هم نه سمه چې کوچنیان لاړ شي په مېلمستیا باندې یا د پلار یا د مور د هر چا کره چې ځې هلته چې ورسمه انډیواله چې راسمه کور یې پر دا بله باندې هغه خبرې هغه څه ورته ویله څه ورته هغه ورته ویل ول دا به دې نه شناختی ته وخت ورته پټ شه زه خو وایي ستا په کور کې نه سم وایي ته وخت ورته پټ شه بابکه دا بیخي جالبه ده بابکه دی خو خاناباد یې راګربل دی د ډېرو خبر شو نو ستا دپاره خو زه د خوشحالي ټوکې هم راوړم خوشحالي نو به راځو
یو دا زموږ ته خویندې دي دا هم بعضې شیان غواړي خامخا ستا د کوټې اواز ورسېږي نو به راځو وای د ماما په واده ځي د ماما په واده ځي تر شا زهیر زړونه نه پرېږدي در شا زهیر زړونه پرېږدي سر خو دې په خلاص نو اوس هغه نو ستا سر نه دا اوس نو د ده سر خلاصوه نو راځم درته بدله به کما وای جانان په شنو سترګو مین دی جانان په شنو سترګو مین دی زه به دا تورې سترګې چیرې بدلوم زما سترګې خو تورې دي خو را معلوم دي ستا قربان سما چې ما پر ځان راورسېږي زه رسې ور ولم هغه کلینیک څه پکې ده دا سترګې ور بدلوم نو یا هغه رقم نه شي دی بله کم شي اصلي کې خو سره اکثره ښځې د هغې دا پوښونه هم پیدا سوي دي شنیز مګر هغه خپل چې قدرتي هغه خو نو بیا څوک نسي کولی دا خو نو تر لنډۍ راغلی او لنډۍ ده ما ته هم یو لنډۍ راغله راځي دي راځي دي زما دا خو نو هغه زړه لنډۍ ده وای ما او تا دې خدای لري وای ما او تا دې خدای لري سړک به جوړ سي سرکاري بله واوره پهلوانم شپه خو م پخه ده تا دپاره مې بله راوړلم وای په نیمه شپه مرور ولاړې په نیمه شپه مرور ولاړې دغه زیاتي به دې تر مرګه یادوم دغه زیاتي نه ده چې ودې کله ستا خوا را څه پاته ده خبره دا ځای ما ته ټپه راغله خود راغله راځي ما او تا دې خدای لري لري به څوک پاکه یې خانت دې خرمې رسې خانت دې خمې رسې کاپ نه دې وای ما او تا سره کتای ما او تا سره کتای ډرامې د ځوانانو کتلی وای خلک باسې د ایمانه خلک باسې له ایمانه تر ګوبي سپین یې جانان ګوبۍ خدای شي تر ګوبي پنډ یې جانان تر ګوبي پنډ یې جانان دا ګوبۍ خو هم دا ګولې اکثره وخت داسې پړسېدلې لکه ما خل ورته ودې دا ډېر دې ورته وکتل بابکه بس د ګوبي شک خو دې پر راغلی کا یو چې دا ډېر چې ما درته وویل د کارونه ډېر دي دا پمپ چې راایستل دي په دې کې بیا بیخي کار سم سوی دي خو خبره دا ده چې ګټه خدای هم ډېره پکښې کوي هغه نو چې ورځه فیصدیان دي که چیش کړه هغه یې بیا نه دي چاخ کړي یا بابکه دته خو زما ډېر نفس تنګ سو زما زړه پر سوځي سا دې خلاص و دا هر وخت چې دی ما ته حساب راکوي ماښام ماښام یې وارې خو هغه راسووي وای دا میدان یې و پلانه دوبستان دو غریب و داسې شوه داسې شوه هسې شوله خبره زه باور په وکړم دا دې اوس خپل د خوله راته راووتل ما خو نو دی راوستلی و سړی دلته به زما سره کښېني او پر ما ګران هم و سر د ننه څخه دی بالا نو هغه خو زما خپل بیداري ده که چا بیداري ده که بیداري ده دا حساب کوم ستا قربان صاحب د چې شي بیداري ده نور به بالا نه راسې زما سره داسې ظلم کوي ماته وایي ته جواب دی سیدي ته د سهار وختي وایي راسه ماخوستن پر 11 بجې ولاړ شه 4 زره افغانۍ ته ما سره کوې په دې زما ګزاره نه کېږي ته پر کوربچه لاړ شه زه در روان یم هماغه نو په دې به زما ګزاره نه کېږي که چې ګزاره کېږي که دې نه کېږي بالا زما له خوا څخه جواب د دوی په مابین کې به زه یوه ټوکه ووایم بابا زه راځم دوی دوه به زه بابکه سره خلاص هغه څنګه هغه د غوښ پرونه وای یادوه مې کله کله یادوه مې کله کله هیر دې سوم د چرګو غله څنګه درد راځي خو بیا هم دا سردار هغه داسې خبره وکړي بابکه بالا چې جمعه رقم راته وکړي نور بالا دی زما د خوا څخه جواب دی بابکه ستا قربان شمه سیدي زما پیسې راکړه زه لړۍ راباسم د څه شي لړۍ راباسه دلته ورور هلته راوتلي 40,000 افغانۍ غواړي ورور به را دې خپله لړۍ کوم چې شي لړۍ په 40,000 بیا چی دلته نوې کوکې راوتلي دي داسې کوچنۍ کوکې دي په 40,000 اغورتېږي بابکه دی سړی خو ناولاده دی سړی خو په دې کار کې دا چیرې دي دا په هلمند کې مور کړي دي دا اوس حکومت چارواکو دا زموږ دغسې دي دا خلک چې د بېکارۍ څه دي اوس د دوکانو د دغه مخ ته دا ریړۍ بندوي دا په کوم ځای کې دي دا په هر ولایت کې اوس دا یو پروژه شروع ده
دا یو پروژه شروع ده اوس یعنې دا د سړک پر غاړه داسې دوکانونه دي که یا پر درېږځي یا پر درېږځي باندې اچھا بابکه دا درېږځی د پیاده رو دپاره دی که د تجارت دپاره دی ستاسو دا پوښتنه وکړه اصلي خو نو داسې دي اصلي خبره دا رقم ده د هر ښار د وخت څخه خپل یو نظم لري او بالکل صحیح دي ما وختي م خبرو کړه چې په کلي کې اوسېدلم یو نظم و د هغه مطابق به ژوند کوو ښاري نظم داسې دی چې سړک جوړ دی د موټر دپاره د باسکله دپاره د موټرسایکله دپاره دا د دوکانو مخ ته چې دا درېږځی څوک ورته وایي څوک ورته پیاده رو وایي دا جوړ دی چې پر دې باندې انسانان چې په پښو سفر وکړي تګ وکړي ښه خبره دپاره جوړ دی او په ضمن کې دوکاندار سره سودا کوي پر دغه ځای ورته ولاړ نو داسې نه چې دوکاندار درېږځی ګرده خپل شان ایښي خلک پر سړک باندې په پښو روان یي موټران بیا سړک بند کړي باره خو نو ښاري نظم ګډوډ سو نو اصلي خبره درېږځی چې دی یا پیاده رو دا د خلکو عامه ملکیت دی یعنې د دې دغه نه دی معلوم مالک چې دوکاندار وایي دا خو زما دوکان مخکې کې په کریا ورکوم که شی پرېږدم دا دی حق نه بابک دی ډېر هوښیار دی دی خبره در ښکاره کوي دی څنګه خبره در ښکاره کوي دی یو کش اورېدلی دی دا د غرفې ورکوي زما په خیال حکومت یې ښاروالۍ بې ورکوي ښاروالۍ ورکوي ښاروالۍ بار خپل بخش د ښاروالۍ بخش یې ورکوي دی وموته ناست دی دی که دی خو یې 40,000 راڅه غواړي دی خو نو مشهوره دی خو نو د خبرې خو دی مړو خو مثلا په مابین کې یو توره بلا تېره سوې ده خو ته یې اورې سړي په خلاص ته توره بلا په مابین کې تېره سوې ده سړي په خلاصو دوی به ته سره خلاصوې دی وموته ناست دی چې دا غرفې دې موتې راکړي ولې نه کې را ستا قربان سمه څنګه ده خپل دغه باندې نه ښاروالۍ نه کار چا دغه کړي دا خو د موسسې د خوا څخه ورته سوی دي بابکه ستا قربان سمه هغه بیا دا جوړ وي یو شی لږ وي موسسه خو موږ دونه پیسې نه لري بابکه دغه غرفې ته خبر یې پر دې باندې څو مصرف سوی دی دغو خو نو ما غورځېدلی یم دا هېڅ کار نه $90,000 بابکه څه کوي په دا یوه دانه یا په یوه دانه نه دا ګرده دغه بغل چې نیولی دی بابکه ته خبر یې 40,000 دی هغه د اډوانس پر رقم ځینې غواړي نه دی چې دا ځای اشغالوي اډوانس بیا څه شي دی دا بابکه انسان یو سرای نیسي یو دوکان نیسي هغه اندازه پیسې دی تا ته وایي دغونه پیسې زما سره کښېږده پېشکې را سره کښېږده بیا د میاشتې 3,000 افغانۍ کړي هغه د هغه پیسو څه ګرځي یا دا بیا جلا دي دا د ضمانت دا پیسې بیا څه وخت بیرته راکوې که زه تلم بیرته یې راکوې دا څه نو بابکه دا څه خو نو موږ خپل ورکوو په دې نو نه یم خبر چې دی که څه دا اګر سړي کې یو جواز لري قانوني و شرعي و دا چې څوک د یو چا څخه پېشکي پر پیاده رو یا پر یو شي باندې پیسې نو کاروبار دی بابکه ستا قربان بابکه په دې کې یوه خبره بله ده داسې دی په دا ولایتو کې نه دی دا بارانونه ودرېدو بارانونه ودرېدو نو باران څنګه وسي باران خود ما اول درته وویله چې ته موږ یو پر بل رحم ونه کړو باران به څنګه دغه اصلي دغه دا دی بابا په پیاده رو باندې پیسې اخلو ته خو دی څه وایي تا ته به غرفه میلاویږي زما زه په تا پوه یم غرفې تېرم ستا قربان زه زما کار سم دی دی خپل تیل ارزانه زما کار سم دی داسې دی په دا ولایتو کې په دا ولسوالۍ کې دا بارانونو دا دغه ودرېدو دا کښت کرونده ودرېده سر دې په خلاصو دا چې ودرېده دا خلک اوس په دا ښارو ته راشواسو مسکیني د درپدري د خلک په لاس کې څوک شی ګرځي دا ښاروالۍ و دا غرفې ورکړي دی وایي ما ته دې موته راکړي دی وایي چې په 40,000 ده صحیح دی دوی دوهم سره باندې نو اوس دې له راځو بابا که د دی خو نو مشهور علماو تاج خدای لري دته به یې دانه ډالۍ کوم علماو تاج خدای لري لري به څوک صفا کوي خلوان دې صفا کوي د لرې سړی معلوم دی نو خو چې معلوم دی تا نه شئ تا نه شئ یا زه ګوره د لرې سړی په دې معلوم دی ما ولول په دې ځای چې په دې معلوم دی دا ولس د افغانستان ولس خوا به نه به د اوسه حق به وایو تر هغه وخته بیا وایو چې ساره پکښې بالکل دا افغانستان ولس و هر دولت ته و هر نظام ته پړ دی
ځکه خو چې هر دولت هر یو شی راسي اول زور تر ولس خېږي مسؤل یې وګوره غرفې یې وګوره موږ وایو دغه خبره کوو چې راسي د خلکو پر سر لاس ورتېرو حکومت خو مور پلار دی نو پلار دی بالکل دا وږي دا تږي دا بېکار هغه دغه ځای پاکستان پسې راخیستي دا ایران پسې را جواب کړي دلته موږ ډېر بېکار یوه لېړۍ یو چې لېړۍ راباسي یا غرفه هغه 40,000 باید یو ورکړي 3,000 بل او بیا د داسې ته داسې یو ځای نه ورکوي د ګرد عمر کېږي هغه پیاده رو دی هغه د پښو حق نه لري بیا که دی وایي چې دا موږ یو نظم جوړوو دلته هغسې لېړۍ درېدلې نو کاکا نو بیا یو څه رعایت سارزاني دا خبره دا ستا ډېره ښه خبره ده چې یو پر بل رحم ونه کړو ما اول درته وویل چې موږ انسانان بندګان مسلمانان یو پر بل رحم ونه کړو الله پر موږ رحم نه کوي بالکل اول دا مال دی در یاد کې اشنا مې د ډېره وخت خو دا پام نر سړی یم دی واقعتاً تجارت باندې هم نکي نکي ګای وخت یې ګوته وي دا چې دا مازې ډالر یو سین پورته سوی د خوراکي توکي مو سره لوړ کړي تیل مو سره لوړ که بیا 10 افغانۍ راکښته سي دی وایي دا ډالر په هوا نه دي بېرته لوړي را کاکا خو ستا خو ول هلته یې لوړی دلته بیا ول شی نه کښته کوي بانه دا کوي بل یې ورته چې بیا تجار ته چې هغه به ولا پر ما محصول نو چې محصول خو پر تا دا وخته څه اضافه دي که ډالر په او یا هم هغه محصول ورکوي که په 80 سي هم هغه محصول ورکوي او خبرې بیرته دا کوو چې هر شی په ډالر راځي نو چې ډالر کښته سو دا د خوراکي توکي ولې نه کښته کېږي خو ما درته ویل موږ هر یو تر خپله وسه پورې د غریب د مسکین و د دې په اول تر مال پښه مو پر دغه ځای ورېښي د بالا مو نه پس خېږي که مې دا بغارې کوي چپ څه خبرې به نه کوي خبرې به نه کوي که بالا که مې دا ګرېوان درته څري تجاره دولت که مې دا ګرېوان درته دا غریب موږ چا ته ورسي ما بابکه د خدای په لحاظ درته ستا په توسط غږ کوم پر دې خپل ملت باندې نو راځو زه به زه یوه خبره درته کوم بابکه دا یوه خبره دغه نو هم غږ پر وکړه بابکه پخوا نه و دغه د کرزي په شپو کې چې دولت هلته مثال محصول 20,000 افغانۍ پر یوه موټر باندې اخیستل کېدل تاسو به معلوم بیا چې هغه ولاړې ازما کا اشرف غني چې راورسېدی هغه خو بیا بیخي د ظالم ځای پښه پسې ورته تخته کړه د ظالم لاسو 2 لک روپو ورته هغه چې خو سردار دغه صحیح دی صحیح روان یم یعنې دا محصول په دا ګمرکو کې دغسې روان دی اوس اسلامي امارت چې راغلی هغه دی ستا قربان سم بابکه امنیت شو دا 2.5 کاله متقم نه دی دا دې خیر ورکړي نور دې خیر ورکړي نور دې هم پر دغه باندې توفیق ورکړي چې دغسې امنیت راولي دا خلکو ته د کار زمینه برابره کړي سر دې خلاص و دغه غلاوې به دا زه په اطمینان سره درته وایم بابکه چې دا غلاوې ورکېږي ستا د خبرې مقصد دا دی محصول سره کار کوي بابکه دی نو محصول انډیواله 15 لکو 6 لکو ته ورسوي دا هغه څه بې سردا د بابکه نو دا چې عبارت څنګه ارزانه زړه درد کړي دی وایي چې په دغه ګمرکات پر د افغانستان چې دا 15 ګمرک راسپاره دي یو خو د بدبختۍ ساعت دا دی ښه دی دا باس دا پهلوان ډېرې د کار خبرې کوي یو خدا دی چې د مرګي همسایه ملکونه د بادشاه را باندې بند کو د ترانزیت په دغه دا را باندې چې را باندې پرېږدي دی دا وایي دی سم وایي مطلب بابکه زموږ تا په خبرو دی وایي چې په کار دا دی د دې مالیه دا زموږ ښایسته حکومت دا ټیټه کې چې ټیټه کې هر شی به ارزانه سي او دی کاروباري خبره یقینا کوه وایي د نقش منځ ولي دی نه دی پهلوان چې په دا خښم یې مه دغ کوه نو د دو دپاره یوه خبره زه کوم دی ډېر ښه ګایډ خو یوه به ښه ښایسته ټپه ورته ووایم باره به دی ځان په د امنیت په برابر دی وکړه زه به هم یوه دانه ټپه ووایم وایي جانان خلاصې تڼۍ ګرځه جانان خلاص تڼۍ ګرځه ازادي ده ازادي ده اوس د طالبانو باچې ده
ډېره ښه باچې ده اوس څنګه دې وخندله خوند یې درکړي تا ته مې مخکې هم وویله بابکو چې مال څه بېغمه بېغمې ده یو دغه دی چې نه کې دا کاروبار سره نشته او بل دغه د مالیاتو د دغه د ولس سره د یو سره تعامل وي بلکل بلکل چې ولس راځي سو ستا قربان سم هر څه سم دي د خیره سره بلکل دا به زما بوټي هم خرڅېږي تېل به مې هم خرڅېږي ننمایي به مې هم د خیره سره پر مخ وغاړي خو ګران یې ورکوي ګران هر شی خرڅېږي خو ګران دي نه چې ارزاني راولي بابکه ته غږ وکړه ستا قربان سم خو دا ماشوم دې چېرته کوي تجار یې خو ما ول درته ګوره دا څو شال سره تړلي دي خوا مو به دوی برزو لمانځه وخت دی دا څو شال مګر یوه خبره کوم بابکه ډېره مهمه خبره ده د الله دپاره د لوی رب دپاره ته به پر دا خپل ملت باندې غږ کوې زه به دا وایم چې ډېره سخته ژړا رال راځي او که وژاړم حق په جانب یم پر دغه پاکستان سره چې دا موږ کوم 4-5 باډره لرو بابکه د هغه مؤمنانو د هغه غریبانو نن زه تاله ما یو فریاد راوړی دی دا لوی رب په خاطر باندې باید چې ته پر دې خپل ملت غږ وکړې د الله په خاطر دغه نن 50مه شپه ده چې پر دې ویش باډر چمن باندې دغه لارې بنده کړې ده دا د افغانستان سره دا داسې دی بابکه زه به تا داسې پوه کړم چې دا پاکستان په وجود کې نو راغلی دا د هغه انګریز باچې وله په هغه کې چې دغه د ډیورن کرښه وختله دغه سیمې ته یو رعایت یې بولې یا ازادي داسې ورکړله چې دا خلک به په ژمي کې به په ری کې اوسېدله په دوبي کې به دا خلک تلله د دا چمنو دا لورلایي بیا در دا توبه اڅکزۍ وه توبه کاکړي وه په دې کې به بیا به هلته به ژوند کاوی په دوبي کې کښتو کروندې به کوله دا باډر نه و نو نن دغه د اغزن تار چې دغه بدبختي راله چې دا د اغزن تار یې پر موږ باندې دغه کې نن 50مه ده نه ماشومان راوښتی سي نه بل روزګار سته نه بل سته نه بل سته در په دره خلک ناست دي دروازه یې پرې تړلې ده د همسایه ملک زه ستاسې هغه د اصلي خاص ځای له راځم که وژاړم دا هم درته ژاړم په لوی رب د لوی رب په خاطر باندې پر دې خپلو چارواکو پر دې خپل ملت پر رئیس الوزرا پر ملا برادر اخوان پر دې علماو باندې په کار دا دی ورسې د پاکستان د علماو سره کښېني د هغه ځای د مشران سره بیا راځو د پښتانه هلته ډېر ښه مشران دي بایی یو پس اډر یې ما ولته یوه خبره کوم خالي یوه خبره د لمانځه وخت لا کې ومني د پاکستان دا یوه خبره مشران یې ولاکه ومني په کار دا دی تفسیر کې نه مني دا یوه خبره پرسې اډر یې نه مني راځه نه مني خو ما ول زموږ مشران مو ورته وایي خو د هغو مشران یې نه مني هغه وایي پرسې اډر یې انګریز باپ کا اډر یې راځه بس صحیح دی